الحمد لأهله والصلاة على أهلها. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. آبادی بتخانہ زی ویرانی ماست، جمعیت کفر زی پریشانی ماست، اسلام در ذات خود ندارد عیبی، ہر عیبی کی حس زی مسلمانی ماست. محترم و مشیران و اوکشیران، خصوصا دی مگدی درس همدرس شاید سیر پیر سیر محترم محمد شفیق خلیفہ زادہ، آنور علماء کرام و ملمنو او قربنو، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. و بعد، خبر کول دا دیر کیے گی، دی خبر کول نا حداد، دی واز کول نا حداد اغا عمل وی، او خصوصاً پدا سے محافلو کی بات اگر آغلی ملمانو بگیگی چی دی لر لر زرن آغلی تکریپون استلی مگا چطر نوارو او عمل پی باندیو، خوبیا ہم دی ضرورات پر بینا مکت دعوات را کل شو. زبا یو چو مختصر خبر وکم. اللہ جل جلالہو مگا اتاس مسلمانان پیدا کری و مگا اتاس تا لارخود قرآن کریم را لگا لائی، پیغمبر را لے گلائی. حقا ملات حقا امت چھ حقا داسی کتاب لری چھ حقا تر قیامت پاتی کی دن کی کتاب دے، او حس تغیر و تبدیل نبکی راسی. حقا ملات حقا قوم نگمرا کیگی، حقا ملتونا حقا قومونا گمرا کیگی، دیتا بائی کن دیتا غرزی چھ حقا رہنما او لارکوت ونے لری. پہاگو کی دیگو کتاب علماء نوی دیگا کتاب دست او تدریس نکی بھی لکا یهود او نصورا. اللہ جل جلالہو پدی آیائی مبارکہ کی پرمائی اننا نحن نزلنا ذکر، وی مگدہ قرآن کریم تاسی تنازل کرائی پا خپل عظمت سرا خپل روی سرا مگدر تنازل کرائی. اللہ یوئی و اننا لہو لحافظون، پا دیر تاکید سرا اللہ جل جلالہو یوئی چھ مگئے بیرتا حفاظت کرو پا خلاف دے تورات و انجیل او زبور اگا آسمانی کتابونا چھ اللہ جل جلالہو نازل کرے ہو دے حقوی دے حفاظت زمانت اللہ جل جلالہو نو کرائے حقائی دے وقت علماؤ تا حوال کرے ہو چھ تاسی بھائی ساتھ ہے علماؤ دے دے پزائی چھ دے اگا حفاظت ساتھ نو کرے عمل پی وکڑی پہوگو کی تحریف و تغیر شروع کرو دیزانے زیادت و نقصان کی شروع کرو. اما قرآن کریم دا سیو کتاب دے جی اللہ جل جلالہو مگو تاستر علی گلائی او برت دے حفاظت زمانت اللہ جل جلالہو کرائی. اللہ میں مگو بی ساتھو سنگ بی ساتھو مختصر اللہ جل جلالہ قرآن قرائش تے پیبتدا کرا ولی گو دی مگا پیغمبر علیہ السلام قرائش ہو دی قرائش پا سنو کی پا حافظو کی پا جلولو کی اللہ جل جلالہ مصابر حقا قرائش چی دی پا عدبی مشاعرو کی پا پساحت و بلاغت کی پا نڑائی کی ممتاز دی پا پساحت و بلاغت کی یو پا بلوان افتخار کولو دا سی پساحت و بلاغات دا سی قوی حافظی چی قرائش تا اللہ جل جلالہو ورکڑے وے بیا پنڑے کی اس قوم تا خدای پاکنوی ورکڑے حتی دائی با دی وخانو دی نسلونو اگا شجری نسلونو با دائی تا یادی دائی تخفل نسبون یادی نو اللہ جل جلالہو پا ابتدا کی قرآن کریم دی قرائشو دی وقتو دی زمانی دی صحابہ کرامو دی ازہانو پواسطہ بانے قرآن کریم وساطہ حتی پتی کو بلی کل کی دو پا پوستر کیو بلی کل کی دو دی حیواناتو پا اڈو کی بلی کل کی دو پا دو سلسلو بانے اللہ جل جلالہو قرآن کریم وساطہ رو ترمہ اتا پر ایرہ ورسو
نن چې دا محفل جوړ دی دا حفاظت دی قرآن کریم دی حافظان دی قرآن کریم فارغ کیږي په دې معنا چې الله جل جلاله دغه وعده دې موږ تاسو سره په ځای کړې په ځای کوي چې دا قرآن به زه ساتم یوه نقطه به پکې لاندې او باندې نه کیږي هغه د عیسی علیه الصلات وسلام د خضر علیه السلام په واقعه کې چې دوی دواړه هغه کلي ته ولاړل کلي کې یا دیوال جوړ کړو د یتیمانو دیوال او کلي والا دی ته روی ورنه کړه فابوا ان یضیفوهما دی انکار وکړو چې دوی ته مېلمستیا ورکړي نو د دوی بخل د دوی شونتیا الله جل جلاله په کلمه د ابو باندې په قرآن کې ذکر کړه دوی ابا وکړه دوی انکار وکړه علما لیکي دغه د انطاکیې خلق خلفای راشدین ورته راغلل وي په قرآن کې د موږ بخل بیان شوی دغه دې په تې بدله کوي ابوبکر صدیق او حضرت عمر ته بعضې علما لیکي دی راغلل دغه عریضه یې وکړه چې دا د ابو کلمه په اتو باندې بدله کوي بېرته فاس ټکی کېږده یو ورسره زیات کوي نو اتو بشي نو په اتو ایغدیفوهما بیا به دا معنا شي د آیات چې دوی مېلمستیا ورکړه خو چونکې د الله کلام و خلفای راشدین ورته وی چې د الله په کلام کې تغییر او تبدیل څوک نشي کولای یوه نقطه کې لاندې باندې نشي کېدلی علت همدا دی چې حافظان لري علما لري په لکاو په میلیونو حافظان او علما لري که یو څوک غلط ویي د نړۍ علما اعتراض پرې باندې کوي حافظان اعتراض پرې باندې کوي همدغه وجه ده چې قرآن به تر قیامته پورې رب العالمین ساتي اما تورات و انجیل و غیر ذالکه نور کتابونه که آسمانی و که غیر آسمانی و هغو حافظان نه درلود الله وی موږ به یې ساتو روح المعانی لیکي وی موږ یې ساتو الله وی بلاغت و اعجاز ساتو تر قیامته پورې تر قیامت به قرآن کریم داسې معجز کلام وي هیڅ څوک یې مقابله نشي کولی یا یې دا معنا ده چې دا قرآن کریم الله وی موږ یې ساتو تر قیامت به د شریعت دوام کوي دا تر قیامت پورې موجود کتاب دی نور کتابونه تی وخت و تر زمانه پورې موقت و دا به تر قیامت پورې موجود وي دا ابدي نسخه ده په دو کې څوک تغییر و تبدیل نشي راوستلی نو الله وی موږ نازل کړی موږ یې ساتو په دوهم آیه کریمه کې مو وویلې الله بذکر الله تطمئن القلوب دا داسې یو کلام دی چې د نړۍ په هیڅ نعمت کې اطمینان قلبي سکون قلبي آرامي د بشریت نشته بغیر د کلام الله علامه ابن القیم جوزی صاحب لیکي وي انسان علوي مخلوق دی علوي مخلوق دی وری انسان وي د آسمانونو نه راغلی آدم علیه السلام د جنت نه راغلی وی دلیل څنګه چې انسان علوي مخلوق دی د پاس راغلی مانا بشر انسان ډیر غټ څوک دی دای وړوکی څوک نه دی وی علت دا دی سبب دا دی چې د انسان قلب معلق دی د پاس ځوړند دی نو دونه معلومیږي چې انسان د پاس راغلی د آسمان نه راغلی اگر چې د خاور نه پیدا دی خو علوي مخلوق دی دلیل دای هم دالی که چه قلب دی انسان داس جوالن دا دی لکه گروه چرا او پا چپ طرف که دی ولی وی دی قلب بادشایی پا خی طرف که دی دای پا چپ طرف که دی بادشایی پا خی طرف که دی علت دن نو الله جل جلاله وی الله به ذکر الله تطمئن القلوب دی الله په ذکر باندې قلوب مطمئنه کیږي عبدالله ابن مبارک وی وی ابتدا کې دای لوی تاجر دی امام ابو حنیفه هم عصر دی مجتهد دی وی دی ما ناست و پاست با دی عمرا و سروا دی بادشایان و سروا نو هر چا با چی و خس ورلی پیدا کرا زم پندی تشریش که هم چیزم دا سی و سورلی پیدا کم آس پاو کچرا و غیر ذالکا هر چا با چی خواه منجا و کور بای و امام هم دا تشریش و چیزم دا شای پیدا کم زک زم دنیا دارم پیسی می در لوده خوی وقت که می تصمیم وری و چی دا دی عمرا و دی غنیان و دی مالداران و مجلس بپریگدم دی علما و مجلس تا می مخکرا
کله به چې د علما سره کېناستم د علم بیان به کېدو د قرآن بیان به کېدو نو زړه به آرام و د ما زړه به آرام و هغه د اغنیاو په مجالسو کې د ما زړه نارام و سکون نه و کې خو کله چې د فقراو د غریبانو د علماو سره د ما هم نشیني شوه نو د ما زړه مطمئنه شو نو معلومیږي چې اطمینان هغه په دین کې دی اطمینان قلبي په دین کې دی قلب په دین مطمئنه کیږي نن د نړۍ کفار که موږ او تاسې مطالعه کړو ټول خودکشي کوي ځانونه وژني د هغو سره د دنیا کمبود نشته د مال او د دولت کمبود نشته زړونه یې پریشانه دي نارامه دي په اضطراب کې دي رواني مرضونه ورته پیدا کیږي ولې دی نه خپل خالق ورک دی خپل خدای ترېنه ورک دی هغه زړه چې خدای پیدا کړی د خدای سره په رابطه کې نه دی خوب نشته آرام نشته نو خودکشي کوي ځان وژنه کوي دا په کفارو کې ځکه ډېره ده او په مسلمانانو کې نشته ولې مسلمانانو قلوب خپل خالق ته متوجه دي د خدای سره په ارتباط کې دي نو قلبي اطمینان هغه په زړه کې دی بیا علامه ابن القیم جوزي صاحب لیکي په ادعا و دوا دی او تصنیف دی په کتاب کې لیکي وګورئ موجودات په درې قسمه دي یو هغه موجود دی چې هغه مؤثر دی خو متأثر نه دی مانا دای په نورو کې تأثیر کوي د بل چا نه نه متأثره کیږي هغه الله جل جلاله دی د نړۍ خالق دی د نړۍ متصرف دی ټوله نړۍ ده پیدا کړې خو د هیڅ چا نه دی نه متأثره کیږي بل هغه موجود دی چې هغه متأثره کیږي خو مؤثره نه دی هغه جسم دی انسان دی بدن دی انسان دی د انسان په بدن باندې تأثیرات راځي جسم مؤثر نشي واقع کېدلی په بل شي کې تغییر نشي راوستی په ده کې تغییرات راځي په ده کې انقلابونه راځي د نیس نه هستۍ ته راغی ماشوم و ځوان شو بوډا شو او مړ شو بالاخره مریض وي جوړ وي وغیره ذالکه نو دا جسم دی چې دای متأثره دی او مؤثره نه دی دریان موجود اغاوی قلب او روح دی انسان دی دا که عالم دی علوی تا متوجه شی الله تا متوجه شی نو دای متعصیر کیگی دای مطمئن کیگی دای آرام کیگی او که عالم دی اجسام تا دای متوجه شی نو پدکی استراب راسی او دای په بدن کې مؤثر دی روح او قلب په بدن کې مؤثر دی نو هم مؤثر شو او هم متأثر شو دا روح دی انسان دی دا قلب دی انسان دی نو کله چې دی انسان روح او قلب دی خدای دی کلام سره وو دی اسلام سره وو دی رب العالمین سره وو نو ټول بدن تابع دی او دای مطمئن دی په دکې استراب و پریشانی نراسی په دکې اطمینان و سکون و قلبی راسی نور ما تا وخت نه راکوي څه خبرې نور دي ما په زړه کې وي خو لنډه ده دوی خبرې کول غواړم ما په سر کې وي چې هیڅ ملت نه ګمراه کیږي تر هغو پورې چې په دې کتاب باندې ایمان او عمل وي موږ یې تاریخونه لیکو اوسنۍ اسپانیا چې د اندلس په نامه یادېدله مسلمانانو طارق ابن زیاد فتح کړه او 300 کاله اسلامي خلافت کې وچلېدو بالاخره ړنګ شو ولې ړنګ شو عمراوی د یهودو سره نکاحې وکړې عمراوی په دنیا او خواهشاتو کې مشغوله شول یهودو ځای کې پیدا کړو بس اسلامي امارات ړنګ کړو خلافت عثماني 1500 کاله په ترکیه کې دوام پیدا کړو خو بالاخره ونړېدو ولې د اسلام نه عمراو فاصله پیدا کړه اسلام کې ضعیفه شو خواهشات کې زیاته شول حقانی سے پتیر امارات کیو خبریال ولی کل کیو مجلا کیو حقانی سے تورر جلال الدین حقانی تا جی ماسر مصاحبہ و مرکا وکا ویدر تو وز ډیر دا کی درم ډیر مرکی می وکړي وو سی عمل په میدان کې دی کوی صافی فخرونو کې ناس تم مخابره خلاص کی مجاهدین ته قماندا ورکو نو موږ ډیر غږی درې نو لاندلا حقانی سے خبر ما ده توکړه چې ډیر موږ غږیږو خو ډیرې وینا ته ضرورت نشته عمل ته ضرورت شته نو موږ د عمل محتاج یو الله جل جلاله دې موږ ته د عمل توفیق راکړي و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين
الله أكبر. الله أكبر. والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اخرجنا من ظلمات الوهم واكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا باب فضلك، ويسر علينا خزائن علمك. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا قاضي الحاجات، يا كافي المهمات، يا رافع الدرجات، يا ضافي البليات، يا شافي الأمراض، يا حل المشكلات، يا مسبب الأسباب، يا مجيب الدعوات، برحمتك يا أرحم الراحمين. صدق الله العلي العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل جزء من القرآن جزاء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالساء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالحاء حكمة، بالخاء خيرا، وبالدال دليلا، وباللام ذكرا، وبالراء رحمة، وبالزاء زكاة، وبالسين سعادة، وبالشين شفاء، وبالصوت صدقا، وبالغلاظ ضياء، وبالقائد فروة، وبالزواج وطرا، وبالعين علما، وبالغين غناء، وبالسلف وبالفاء فلاحا، وبالقاب قربة، وبالكاب كرامة، وباللام لطفا، وبالميم مبردة، وبالنور نورا، وبالواو وسدة، وبالحاء هداية، وبالياء يقينا. اللهم نبل قلوبنا بالقرآن، وزين أخلاقنا بالقرآن، ونجنا من النار بالقرآن، وادخلنا بالجنة بالقرآن. اللهم بشر سبب ما قرأنا، ونور ما تلونا، إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى أرواح جميلا بياء المرسلين، وإلى أرواح أمهات المؤمنين رضي الله تعالى عنهن،
وإلى أرواح الخلفاء الراشدين وأصحابه وتابعين وتابع تابعين، وإلى إراحم الذاهب أربعة خلصان على روحه نعمان بن إسرابيل كوفي رحمة الله عليه، وإلى أرواح أهل طريقات، وإلى أرواح أولياء الله، وإلى أرواح شهداء البدر وشهداء الأحد وشهداء تمام المسلمين خصوصاً على شهداء أفغانستان. اللهم وصل سلام وقرانا ونور ما طلبنا إلى أرواحنا إلى روحنا ولروحنا وإلى أرواح أمهاتنا ومهات أمهاتنا ولأبائنا ولأباء أبائنا ولأساتذتنا وأساتذتنا ولتلاميذنا ولتلاميذ تلاميذنا ولمن حق علينا ولمن حق عليه ولإخواننا ولإخواننا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، إنك مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات، وتقضينا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها الصلايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. خدای نعمت رسد برکت به بچه های مولی سبتا خیرون ورکی و سلای وزن اولی عبدالا سبتا خدا علماء و شدلت وزن کردی و سلای پدر وزن ورکی خدای چچای خدمت کردی دو تبی و سلای پدر وزن پدری و پاخیرت ورکی خدای دو کاریان و توپیک پر عمل ورکی خدای توپیک پر علم ورکی خدای چهر چه کمار کردی به مدرسه که خدای جزون ورکا و آخر دعوان و الحمد لله رب العالمین.